وکم واده سب پرابلم دی خپل پلان ته سما پټو خایا وایا کې ز څنګه یا او بیا خبر ہے اغه تخپل تصویران سند وکما زوایم کی هی هی بیبی هاو ار یو هی بیبی اغه تا وای مخپل خپل زړه نارم شي بیا استا استا گیم خپل گیم اسه فوټو سند وکم سٹاپ لور نا او اورم کی زاس وای قسم با خدای کی زکه نه بس لولا وای لی دے ګورا شہباز گول تھینک یو شہباز گول دے سب کو لوک شیشا وٹے کو شہباز گول دے سب کو لوک شہباز کمانڈی آجار دے سب کمانڈر پہ ایڈوانس کیوں ہے پہ ایڈوانس